لكن يا طب جورا ارشاد استر مزاحمتي شاعر ارشاد محبوب صاحب جو بدري شي قلنا وين ما ارشاد شو كده هذا كده بونغا استاد بدا چاپڑ دے چے طلب طلب قحط رازی طلب سیلاب رازی طلب قحط رازی طلب سیلاب رازی پمو چ دا حکمرانان خراب خراب رازی دیر او چ طلبونا کتابونا اردان شوی نوی ہاں چ طلبونا کتابونا اردان شوی نوی څنګه په دور د قلم او د کتاب راځي او د لنینګراد د انقلاب تاریخ به اوجره کیږي لنینګراد د انقلاب تاریخ به اوجره کیږي دلته وم کثیر داسې انقلاب راځي او اخیری شعر را یادیږي چې یو د نسوارو په چونډه بل ته لاسونه نیسي یو د نسوارو په چونډه بل ته لاسونه نیسي چاله دروازې په پیټو پیټو شراب راځي.